السلام علیکم درنو لیدونکو ستړي مشه په مخړه تازه لاندو خډیر مهم خبرونه ته هر نوی کې 214 شوی بلوچستان کې د هرنی زولې په زردلو سیمه کې 214 شوی دوه تنه پکې بجل شوی او شپږ ټپیان شوی دی د صحبت پور پولیس مشر په ډز وژل شوی د بلوچستان په هرنی زردلو کې 214 کې دوه تنه وژل شوی شپږ ټپی شوی دی او په صحبت پور کې د پولیسو ځای مشر په ډز وژل شوی چرواکي د 14 مرګ ژوبلو تایید کوي بلور ته بیا وری چې پاکستان وایي د سند صوبې له زندانونو نور شپږ شپته افغانان خوشي کړل شوي د کراچۍ او سند صوبې له زندانونو د اته ماشومانو په ګډون شپږ شپته افغانان چې د بند سزاګانې پوره کړې خوشي کړل شوي او بیرته افغانستان ته لیږل شوي دي. په کراچۍ کې د طالبانو د کنسلګرۍ مشر مولوي عبدالجبار ویبو ایډیوات وویل پرون شپږ شپته کسان خوشي کړل شوي او بیرته د چمن د لارې خپل هیواد ته لیږل شوي. له دې وړاندې 2002 شپږ اویا کسان چې ښځې او ماشومان پکې شامل وو د خوشي کېدو وروسته افغانستان ته ستنه کړل شوې دي. او وروسته لن خبر ده چې حمید کرزي شمالي وزیرستان کې د نجونو پر سکولونو بمی حمله وغندلې میرل کې په ضد احتجاج شوای. د افغانستان مخکنی ولسمشر حمید کرزي په شمالي وزیرستان کې د نجونو پر دوو سکولونو بمی حمله غندلې دي او د یو غیر انساني عمل بللای دی. په میرل ښار کې د دوو سکولونو د تباهۍ خلاف احتجاجي مظاهره شوې دي. حمید کرزی د پنځشنبه په ورځ پر خپل ټویټر او فیسبوک لیکلی پر خوځوي بریدونه له علم او پوهې سره ښکاره دښمنی ده چې د پوهنه د پرمختګ دښمنانې ترسره کوي. لیدونکو له ملتیا مننه. خاطر اوسئ.